می پورشي د زړه حال چې چاته وایم خلق وای لیونی د زړه حال چې چاته وایم خلق وای لیونی خدي ځان تلګ پسند کړم هر ارمان به می پوره شي که په مینا نکیږي چې پاسو او پروګرام ختم کو ځکه چې یو خو اشعار داسې دي چې هر پښتون پې پوهېږي او بل وجه دا ده چې هر پښتون ته عبرت اخیستی شي خو غواړو چې نور هم ترې څو شعرونه واورو د سترګو نه د ماتو ماتو زړونو پته لګي د سترګو نه د ماتو ماتو زړونو پته لګي د کور د دروازو نه د کورونو پته لګي اولی نه یم خو دومره تجربه مې ژوند کې وشوه ولی نه یم خو دومره تجربه مې ژوند کې وشوه چې وس راته د خلقو د ذهنونو پته لګي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو ملګرو ستاسو سرور اکرم علي نادان یم یو ځل بیا په پښتونخوا کې راغلی ما چارسدې ته خپل د یو داسې ملګري خوا ته چې یقینا داسې شاعري کوي چې ټول پښتون ولس ته خبر دی د لر دی او که د بر دی د دوی نه خبر دی نو غوښتل مې چې د دوی نه هم داسې څو خوږې لمحې ریکارډ کړم او تر تاسو پورې ورسوم او څومره هم چې راتلونکې کول دی د هغوی په کار شي نو په خپل پروګرام لږ انتظار کې مخلص جان ته هرکلی کوم مخلص جان دا راته ووایه چې ژوند څنګه روان دی الحمدلله ښه په مزور دا راته ووایه چې خپل نوم مو څه دی تخلص مو څه دی او چارسده کې د کومې علاقې سره تعلق ساتئ زما خپل نوم خو مسعود جان دی او تخلص مې مخلص دی او د چارسده کې زه د انیستې سره تعلق لرم دا راته ووایه چې شاعري کوي نو آیا مینه دې کړې ده دا حالات مطابق دي او بل حقیقي مینه ده الحمدلله نو عاشقي حقیقي ده نور به هم تپوسونه کوو او دا راته ووایه چې څومره موده مو وشوه چې شاعري کوئ او آیا تر دې دمه پورې تاسو داسې شخصیات شته چې تاسو ترې زده کړه کړې وي او په راتلونکي وخت کې هم تاسو خپل ځانګړی استاد ګڼئ تقریبا یو نیم کال یا 2 کاله به شوي چې ما دا شاعري شروع کړې ده او کوم او زما چې کوم دی استاد محترم نو دا پړانګو سره تعلق لري نور الله جان چندر صاحب او ان شاء الله د مخکې مې ته اراده شته چې څه زده کړم صحیح ده تاسو خپل نوم مسعود جان دی او تخلص مو مخلص دی نو امید ساتم چې څنګه ستاسو تخلص دی دغه شانتې به ستاسو په شاعرۍ کې هم رښتونوالی وي او پښتون ولس پکې زده کړه کوي نو په ګرمه کې یو څو خواږه شعرونه اوري نقطه وایم چې بهر شلو د شماره اوس یاران د دې سړي بهر شلو د شماره اوس یاران د دې سړي او زه نشم شمېرلی عاشقان د دې سړي ډېر ښه په مخ راته خندا کوي په شا مې پر بیا خوري په مخ راته خندا کوي په شا مې پر بیا خوري ما ولیدل لستوڼو کې ماران د دې سړي ډېر ښه شعر دی او غواړو چې یو خوندور غزل درنه هم واورو د ستا د حسن مقابل کې حسندار نشته د ستا د حسن مقابل کې حسندار نشته زه چې د نه وینم زما د زړه قرار نشته ډېر ښه پټ په حجاب کې د حسن نه څوک څه خبر دی پټ په حجاب کې د حسن نه څوک څه خبر دی دا به ووایم چې ثاني ستا د رخسار نشته او په ودوها سره د ذکر په قرآن کې شوی په ودوها سره د ذکر په قرآن کې شوی په ودوها سره د ذکر په قرآن کې شوی ځکه قیمت د ستا د زلفو د یو تار نشته د مجاز په عشق کې ډوب عاشقه واوره راشه د مجاز په عشق کې ډوب عاشقه واوره راشه زما د یار مثال کې بل داسې دلدار نشته دا شعر دی مننه جی د مجاز په عشق کې ډوب عاشقه واوره راشه
زما د یار مثال کې بل داسې دلدار نشته اور لګوي دا ورته وایه په مخلص باندې چې تور لګوي د ده په زړه کې د بل چا دپاره لار نشته خو د هغې نه مخکې دغه یو دوه ټپې وکړمه چې ګل مې شو کو ازغی مې مات شو ګل مې شو کو ازغی مې مات شو لاس مې دې مات شي چې به ګل راشو کوم او پسرلی راغې ګلان ډېر شول پسرلی راغې ګلان ډېر شول د خپل اوربل ګل به اشنا له ورکوم نو غواړو چې ترنم درنه هم به مې پوره شي که د دردې زه ملنګ کړم هر ارمان به مې پوره شي که په مینه کې دې رنګ کړم هر ارمان به مې پوره شي د زړه حال چې چاته وایم خلق وایي لیوني د زړه حال چې چاته وایم خلق وایي لیوني که دې ځان ته لږ پسند کړم هر ارمان به مې پوره شي که په مینه کې دې رنګ کړم هر ارمان به مې پوره شي بې له تاله زما څوک دی یاره رحم په ما وکړه بې له تاله زما څوک دی یاره رحم په ما وکړه که نشه دې لکه بند کړم هر ارمان به مې پوره شي که په مینه کې دې رنګ کړم هر ارمان به مې پوره شي ساقي ناس کوم جامونه یم هجران تشننګ وهلي ساقي ناس کوم جامونه یم هجران تشننګ وهلي ستا په دې چې ما تشننګ کړم هر ارمان به مې پوره شي که په مینه کې دې رنګ کړم هر ارمان به مې پوره شي زه مخلص د ستا په مینه کې بیخي د سره تېر یم زه مخلص د ستا په مینه کې بیخي د سره تېر یم ځان کوینو کې رنګ بند کړم هر ارمان به مې پوره شي که په مینه کې دې رنګ کړم هر ارمان به مې پوره شي که د دردې زه ملنګ کړم هر ارمان به مې پوره شي که په مینه کې دې رنګ کړم هر ارمان به مې پوره شي ښه ملګرو دا و زمونږه ډېر محترم او خوږ انسان په پښتو مین په پښتنو مین او په دې خاوره مین او په خپل ژبه مین مسعود مخلص صاحب تاسو واورېدو خو زړه مو نه کېږي چې پاسو او پروګرام ختم کړو ځکه چې یو خو اشعار داسې دي چې هر پښتون پې پوهېږي او بل وجه دا ده چې هر پښتون ته عبرت اخیستی شي خو غواړو چې نور هم ته څو شعرونه واورو ملاویږي چې زړګي ته پرې قرار ملاویږي چې زړګي ته پرې قرار بل پیدا به نشي داسې نه دلدار که یې وړلې نارې زما تر یاره که یې وړلې نارې زما تر یاره ښکلوم به لاس او پښې د خپل ریبار او یار خفه دی یا څه بل څه وجه کېږي یار خفه دی یا څه بل څه وجه کېږي غواړم نه راکوي مال خپل دیدار ښه ملګرو دغه و زمونږه نننی پروګرام د لږ انتظار او بیا به راځو د داسې خوندورو ادبپاله ملګرو سره په خپل دغه یوه ټپیزه به درنه اجازت واخلم مخلص صاحب چې د یارانې نه به قلار شم د شوګیرې نه به قلار شم د یارانې نه به قلار شم د شوګیرې نه به قلار شم د دې قصې نه به قلار شم نور د هغې نه به قلار شم چې زما نه شوه زړه به رو رو صبر د لوی الله په